بسم الله الرحمن الرحیم. راځو HTML ته. نن موږ په HTML کې وایو چې څنګه کولی شو موږ د HTML بیکګراوند ته یو څه راوړو، یو تصویر راوړو. زه به راشم یو نوی پیج به کریټ کړم. دلته دله زه نوم ورکړم، بیکګراوند مې دله ما نوم ورکړه داسې .html. دا مې دلته څه کړه یس به کړم. دلته اوس به راشم دا به خلاص کړم ویت نوټ پیډ سره به خلاص کړم. دلته سوري دا به نوټ پیډ سره خلاص کړم او دلته به د HTML هغه بیسیک سټرکچر زه ولیکم. واپس به زه راشم د باډي ټیګ والم. دلته زه غواړم چې څه وکړم، یو بیکګراوند راوړم د څه یو تصویر. زه به راشم دلته موږ سره یو اټریبیوټ دی د باډي ټیګ، ته موږ وایو بیکګراوند از ایکول ټو. اوس د دې کوټیشن منځ کې د هغې URL واچوه، د هغې ایمیج. نو زه به راشم د هغې هغه پات به وګورم. نو موږ سره ایمیج دغه دی، زه همدا راوالم. د دې دغه څه درس به زه کاپي کړم، د دې URL به څه کړم کاپي کړم او چېرته به یې پیسټ کړم. دلته به راشم او د دې منځ کې به څه کړم کنټرول V پیسټ به کړم دلته او دا به زه سیف کړم. واپس به دا زه اوپن کړم یو براوزر سره. موږ ته څه راغله د بیکګراوند تصویر موږ ته راغله. واپس راځم، زه وایم چې څنګه موږ ایمیج راوړلی شو. چې موږ یو ایمیج راوړو څه ته HTML ته. نو زه به راشم دلته زه لاندې راشم، زه یو ایمیج راوړم. دلته موږ سره یو ټیګ دی څه د AMG په نامه باندې، او دلته به راشم دې موږ سره یو اټریبیوټ دی د SRC په نامه باندې. دا به زه ایکول کړم او زه به یو ایمیج راوالم، بیا پات راوالم. دا به زه وګورم څه دا به زه ټول څه کړم کاپي به یې کړم دلته او دلته به راشم دا به یې پیسټ کړم. دا به زه کلوز کړم دلته او دا به څه کړم دا به سیف کړم. او دا موږ سره ډېر غټ دی. اوس غواړم د دې دغه سایز کنټرول کړم، زه د سایز زه کم کړم. نو موږ سره به دلته یو اټریبیوټ دی د AMG ټیګ، هغې ته موږ وایو ویډ. د زه ویډ کم کړم لږه، زه به ورکړم څه 300 پکسله. دا به سیف کړم. د ویډ موږ سره شو کم شو. اوس دغه لاندې موږ سره بیکګراوند تصویر دی او دا موږ سره همداسې موږ یو ایمیج راوړی دی. که داسې بل تصویر زه دلته غواړم چې راوړم، زه به راشم دلته همدا به زه کاپي کړم. زما سره بل تصویر نشته دی، زه همدغه څو به زه کاپي کړم، کنټرول C داسې ما پیسټ کړم. ګورې ما سره تصویران دلته راغلله. اوس ته راشه څه وکړه، همدلته راشه دې دغه پات چینج کړه، ته یو بل تصویر راوړه، هغه یې دې په ځای واچوه، همداسې بل دې په ځای واچوه، همداسې بل دې په ځای واچوه. خو ما سره اوس تصویران نشته دلته، ما ځکه همدا څو ځلې پیسټ کړو دلته. راځه دلته موږ یو هیډ ورکوو، دلته موږ اوږدوالی ورکوو. زه به راشم دلته ولیکم چې هیډ مساوي کېږي او به زه 500 پکسله ورکړم دې له. دا به سیف کړم. ګورې دې موږ سره اوږدوالی داسې واخیسته، تصویر څه واخیسته موږ سره داسې هیډ واخیسته. که راته کمول غواړې داسې کم یې کړه بېرته. دا به زه کړمه 100 پکسله. ګورې 100 پکسله یې اوس واخیسته موږ سره.
دا اوس څنګه مونږ کولی شو چې مونږ یو تصویر بیکګراوند ته راوړو څنګه مونږ یو تصویر چې دی همداسې د IMG ټیک په واسطه مونږ راولو